دا ورور سوال کړی دی چې یو کس دا خبره کوله ما تې واورېده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بی بی سودا بنت زمع رضی الله عنها دا چې کله وي د دې عمر زیات شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته طلاق ورکړو خو هغې انکار وکړو او بیا خپله ورځ عائشه رضی الله عنها ته ورکړه چې اوس مې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طلاق نه کړي. نو یې دا قصه ما واورېده خو زما په زړه نه مطمئن کېږي، زړه به د دې طرفه نه مطمئن کېږي والله اعلم. ماته داسې ښکاري چې لکه دا خو به دې شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ښځو سره واده کوي چې کله عمرونه زیاتېږي نو طلاقي، او دا خو د هغه سړي کار دی چې هغه ودونه د څه لپاره کوي؟ د شهوت پوره کولو لپاره. نو د دې قصې حقیقت څه دی؟ زه به ورته ښه تفصیل سره دې جواب درکړم چې ښه مطمئن شي. په صحیحینو کې دا حدیث دی د عائشه رضی الله عنها، په صحیحینو کې دا حدیث دی چې سودا بنت زمع رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي خپله شپه عائشه رضی الله عنها ته ورکړې وه. په دومره خبره کې خو د سره شک نشتی، دا خو صحیح خبره ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي سودا خپله ورځ چاله ورکړې وه، عائشه را ورکړې، دا خو یقیني خبره شوه. غټه مسله اوس داده چې دې څه وجه چې هغې خپله ورځ دېله ورکوله؟ نو علماو د هغې یو څو وجې ذکر کړي. یو وجه دا ذکر شوې ده وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم راولګېدو سودې طلاقه کړه، نو چې کله یې طلاقه کړه نو هغې وایي چې زه به دې کور کې بیا موسېږم، نو خپله ورځ یې عائشې له ورکړه. دا یو وجه ده راځو ولوې. دویمه وجه دا ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده کړې وه د طلاق د ورکولو، ورکړې نو ارادې کړې وه د طلاق د ورکولو، نو د هغې یېرې نه دې ورته وایي چې د عائشې ورځ ستا شوه، زما د ورځ د عائشې شوه، د عائشې سره ستا یې رسولت دوه ورځې شو. دویمه وجه ده. درېمه وجه دا ده وي د هغې دا ګمانو، د هغې د پیغمبر طرف نه څه نه دي شوي، د هغې دا ګمانو چې عمر مې زیات شوی دی کې دی شي پیغمبر راله طلاق راکړي، او یاره سره مینه محبت کم شي، نو بس هغه خپل حق یې هغې ورکو عائشه رضی الله عنها ته چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پاتې شم په دنیا کې او په آخرت کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دغه خبره قبوله کړه چې صحیح، چې ته خپل حق هغې ته وربخې، صحیح شو. څلورمه وجه دا ده وي هغې په خپل رضا باندې دا کار کړی دی، د طلاق یېره پکې نه وه. څنګه؟ یګی چې کله ولیدو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې عائشه باندې ډیر زیات مین دی، نو غوښتې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشه سره د ژوند ښه ډیر تیر کړي، نو د ځان نه راولګېده د خپل ورځې عائشه را ورکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوشحاله شي. بس موږ خوشحاله دې کمرې ته دې هم نه راځي خو چې خوشحاله. په دې کې د اولنی خبره چې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طلاق ورکړي، نو هغې بیا ځکه دا کار وکړو، دا خو کمزور روایت دی، دا خبره سیټه شوه. هر چی بیا دا دی چې وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده د طلاق کړې وه چې طلاق ورکومه، نو هغې دا کار وکړو، دا په داسې صحیح حدیث کې او صریح حدیث کې نشتی، بلکې صدا د بعضو علماو خپل فهم دی بیان کړی دی. پاتې دقه دوه خبرې دي او دا ښه صحیح خبرې دي. دوکه می وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوشاله شي، دویمه هغه په خپل ځان باندې په خپله ویرېده، په خپله ویرېده او دا ګومان یې کو چې کیدی شي پیغمبر طلاق راکړي، نو هغه ورځې عائشه را ورکړه. دا دوه خبرې صحیح دي او په دې دلیل دی. امام ابو داود یو حدیث راوړی دی د عروه بن الزبیر، هغه وی عائشه دا خبره کوله، ګوره ولقد قالت سودا بنت زمع حين اسنت، وی کله چې د سعودي عمر زیات شو وی هغې دا خبره وکړه، وفرقت ان يفارقها رسول الله صلى الله عليه وسلم، او ویرېده چې کیدی شي پیغمبر رانه جدا شي. دغه درېمه وجه موږ ذکر کوو چې ویرې دا یېرېدلې ده پیغمبر څه نه دي ویلي. وی وی چې یا رسول الله یومی لعائشه، زما ورځ د عائشه لپاره شو، فقبل ذلك رسول الله صلی الله عليه وسلم، پیغمبر صلی الله عليه وسلم دا خبره قبول کړه. او دا دویمه وجه چې
دویمه چې کوم جو چې صحیح وجه دا غدا ده چې په صحیح بخاری کې دا روایت ته عائشه رضی الله عنها وي دا عائشه روایت ته وغير ان سودا بنت زمعة وهبت يومها وليلتها لعائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ويسودي دورز مال راكدوا ولي تبتغي بذلك رضا رسول الله صلى الله عليه وسلم فديسر پیغمبر رازي كو چاغه خوشالي او داغه د جون ختيريږي دغه دو خبري پاتيشو چیو خو هغه د خپل ورز عائشه له خپل طرف نه ورکړی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوشاله دویم د هغې دا ګمان و لکه د ښځو دا سوچ هرې ښځې دا راځي چې خاوند راسره محبت کوي او که نه کوي اوس به بدرنګه شوی یم اوس به غټه شوی یم اوس به بوډۍ شوی یم اوس به داسې شوی یم دا خبرې د زنانو ذهن ته راځي د هغې ذهن ته هم دا خبرې راغلي چې عمر مې زیات شوی دی داسې نه لکه څه شوي نه دي خو د هغې یاره ده پیغمبر رانه جدا شي نو چې د پیغمبر سره دا جون په دې کور کې تیر کړم د مرګ پورې او په آخرت کې ورسره هم یو ځای یم نو هغې د لاسه خپله ورځ هغې عائشې له ورکړه بلکل ځکه خبرې له زه راتلم دا کومه نقطه چې تا ذکر کړه چې ګوره دې کې دا اهم پوینټ دی که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طلاق کولی د دې د لاسه چې عمر یې زیات شوی دی نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم واده کولی م نه ځکه کله چې دا واده کولو نو هغه وخت کې هم د دې عمر زیات و داسې نه چې په هغه وخت کې دا جنۍ و بیا بوډۍ شوه نه د دې کوم ټیم کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم واده کولی په هغه وخت کې عمر زیات و نو دا خبره بالکل څوک دلته نشي بیانولی چې یاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې سره واده وکړو جنۍ وو بیا چې لوی شو بیا طلاق کوله او مشره شو بیا طلاق کوله نه نه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې انسان نه و او ځکه دلیل په دې باندې دا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټولې بیبیانې کونډې وي سوای د عائشه رضی الله عنها ټولې بیبیانې چې دي صرف عائشه رضی الله عنها دا پیغله جنۍ پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مخکې بل خاوني نشته نو که چېرته ولعیاذ بالله د اسلام دشمنان چې څنګه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شهواني انسان و ولعیاذ بالله نو چې یو سړی د شهوت ته لاسه ودونه کوي نه په کونډو پسې ګرځي او هغه په داسې زنانو پسې ګرځي چې د هغه نه یې په کوم عمر زیات دی لکه خدیجه رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه عمر زیات دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې قسمه خبرونه پاک صفا انسان و والله اعلم.